یوه بله ادې چې زوی یې زه پیژنم دې سپین سري ماته ویلي دې جاڼې ویلي مولوي صاحب والله هره شپه د هغه دعا کوم چې یا الله پورته یې کړه یا الله وایخله یا الله ټوکړې ټوکړې یې کړه ول په خدای قسم چې هره ورځ وځي په دغه دعا یم چې یا الله مې راوله بیا خو بیا ماښام راسي د الله بیا خپله پیرزویه نه ده بیا یوه مور ده هغه هلک پیژنم دا مور د شپې راپورته شي پر 3 بجې راپورته کېږم پر 4 راپورته کېږم پر 1 راپورته کېږم سر تور کمه ومې یا الله سهار لره زما دغه پلانی زوی دا خنزیر که یا سپی که وایي سهار چې بیا دی راپورته شي زه غږ واورم یا الله زما دعا خو نن بیا نه شوه قبول دا زموږ ته ژوند تر دې ځای راورسېدی اوس نو د دې زوی لمنځونه څوک څه کوي تبلیغ څوک څه کوي جهاد څوک څه کوي علم څوک څه کوي هغه مریدي او هغه پیري څوک څه کوي چې د خپل بابا او د ادې سره دغه حال چې ادې وایي و یا الله ای و الله ته سر تور کړي و الله ته په نیمه شپه چې یا الله یا خنزیر که یا سپی که ما ورته ویل خامخا الله دعا قبله کړې ده په دعا ورسه وګوره دا خو محمد رسول الله مبارک دعا وکول یا الله زما امت خنزیران سپیان بزوګیان کومه الله وعده ورسره وکړه ورسه ویې ګوره د ده عادتونه به د سپي او د خنزیرانو عادتونه وي دا د چا دا د دې مور د بددعا د وجې خبردار ډېر خیال کوئ ډېر خیال کوئ مه کوئ ځوانانو الله به روان ژوند داسې در په دره کې والله لکه یو کل لري چې یو ناولده سپی راشي د کلي القان څنګه پسې ځغلي څنګه په ډبرو ولي څنګه لارې جنور کوي داسې به الله رب العزت په ځواني کې ستا په روان ژوند کې ستا د اولاد په مخ کې ستا ژوند در داسې کوي صحیح سلو د الله رسول فرمایي کم سړی که دا غواړي چې زما کور والا پاک دامنه پاتې شي زما کور والا ته څوک په غلط نظر ونه ګوري د الله رسول فرمایي د بل و زنانې ته په کم نظر په بد نظر مه ګوره ستا کور والا به الله رب العزت محفوظه کړي د الله رسول فرمایي کم سړی دا غواړي چې زما اولاد زما خیال وساتي زما اطاعت وکړي د الله رسول مبارک فرمایي وای تاسو د خپل بابا او ادې اطاعت کوئ الله رب العزت به ستا اولاد داسې در جوړ کړي بیا به ستا اطاعت چې دی هغه کوي نو دغه مور چې د شپې راپورته شي بیا وایي یا الله پر 3 بجې زه راپورته شم زه سر تور کړم نو زه وایم یا الله دا زما زوی سهار لره یا خنزیر که یا سپی که وای بیا څونه دلاوره خلک دا بیا څنګه ځوانان دي څونه دلاوره دي او څونه بدقسمته دي څونه بدقسمته دي د ده دعوه یو پیر یو ملا یو آغا یو سید یو مشر یو ملک یو خان یو سردار یو نواب د ده د مور مسله غور خلاصوي دنیا نن دې سټیج ته راورسېده د زوی او د مور فیصله آغا صاحب مولوي صاحب پیر صاحب د مالیه مشر یې ورکوي تو پر داسې ځوانۍ تو پر داسې نارینهو تو پر داسې ځوانانو الله وعده کړې ده چې پرېږدم مې نه الله رسول فرمایي هر ګناه چې وکړې الله به په قبر کې تا ته عذاب درکوي واحده ګناه دا ده چې کوم څوک بابا وادي زیروي الله فرمایي زه په دنیا کې لا د ده ذلت نشم کوم په دنیا کې ولګوئ اندازه ولګوئ